د څو مهمو خبرونو سرټکی. امریکایان او طالبانو خبري سره کړې دي. ان بي سي ټلویزیون په خپل راپور کې ویلي امریکایان او طالبانو په افغانستان، قطر او متحده عرب امارات کې څو ځله خبري سره کړې دي. افغانستان کې عصري غلامي زیاته شوې ده. نړیوالو سازمانونو په یو تازه راپور کې افغانستان، پاکستان او شمالي کوریا هغه هیوادونه بللي چې عصري غلامي پکې زیاته شوې ده. د غزنی پر پنځو ولسوالیو بریدونه شوي دي. تېره شپه د دې ولایت په رشیدان ولسوالۍ کې د جګړې له امله د دې ولسوالۍ سرپرست امنیه قمندان او درې پولیس وژل شوي دي. او جرمني کې لس تنه ټپیان شوي. د جرمني په شمال کې یو کس چې ایران کې زیږېدلی دی لس تنه یې په چړو باندې وهلي دي. نننۍ خبري ټولګه کې کوربه ریم خان شهیدان. له یک ټلویزیون څخه د دولس بجو خبري ټولګې ته ستړي مسې د طالبانو استازو له امریکایي چارواکو سره په خبرو باندې مصروف دي. ان بي سي ټلویزیون د طالبانو له قبل ویلي چې دا خبري په افغانستان، قطر او متحده عربي اماراتو کې پیل شوې دي. د طالبانو د دغو استازو له جملې څخه یو کس چې نوم یې نه دی ښودل شوی دې ټلویزیون ته ویلي چې موږ تر اوسه پورې څو ځله د دوهې په یو هوټل کې له امریکایانو سره خبرې کړې دي. دې طالب دا هم ویلي چې خبرو کې تر اوسه پورې د امریکایي چارواکو شمیر تر پنځو نفرو نه دی زیات شوی. د ان بي سي ټلویزیون په دې راپور کې دا هم ویل شوي چې تر دې مهاله د طالبانو او امریکایانو ترمنځ خبرې په ښه ډول باندې ترسره شوي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له طالبانو سره دا خبرې نه دي تایید کړې، خو ویلي دي چې د ټرمپ اداره هڅه کوي چې افغانستان کې جګړه پای ته ورسیږي او د سولې خبرې اترې پیل کړي. کابل کې د روسیې د جمهور رئیس استازی وایي هیواد یې په افغانستان کې د شوروي اتحاد د پوځي د حالت له امله بخښنه نه غواړي. ښاغلي کابلوف دا خبرې په داسې حال کې کړي دي چې په روسیې کې د افغانستان سفیر عبدالقیم کوچي د روسیې د لیبرال ګوند له مشر څخه په خصوصي مجلس کې غوښتنه کړې وه چې د روسیې د پر افغانستان د پخواني شوروي اتحاد د یرغل له امله بخښنه وغواړي. عین وخت کې امان سالار له امریکا ژغ سره په خبرو کې ویلي چې دا د عبدالقیم کوچي شخصي نظر دی. د نړیوالو سازمانونو په یو تازه ریپورټ کې د آسیایي هیوادونو په منځ کې شمالي کوریا، افغانستان او پاکستان د هغو هیوادونو څخه بلل شوي چې عصري غلامي پکښې زیاته ده. په دې ګډ راپور کې د څو نړیوالو سازمانونو چې خپر کړی هر ورځ د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د ماشومانو په ګډون په لسګونه میلیونه کسان د عصري غلامۍ سره مخامخ بلل شوي دي. عصري غلامي د سیاسي، اقتصادي، فرهنګي او مذهبي نابرابریو یو افراطي ډول بلل کیږي. په ځانګړې توګه باندې په جنګ ځپلو او د استبدادي رژیمونو لرونکو هیوادونو کې دا غلامي زیاته بلل شوې ده. په دې ریپورټ کې په ګډه د کار نړیوال سازمان او د مهاجرت نړیوال سازمان لخوا خپور شوی په ټوله نړۍ کې د ماشومانو او ښځو په ګډون 24.9 میلیونه انسانان د عصري غلامۍ سره مخامخ بلل شوي دي. په ځانګړې توګه په آسیایي او د آرام سمندر د حوزې په هیوادونو کې د دې جدول له مخې افغانستان د شمالي کوریا وروسته په دوهمه درجه کې راغلی دی. د عصري غلامۍ د جدول په ریپورټ کې راغلی چې د آسیایي او آرام سمندر د حوزې د هیوادونو په منځ کې په وسطي توګه باندې د هرو زرو تنو څخه 4 تنه د اجباري کار سره مخامخ دي او په وسطي توګه له هرو زرو ودونو څخه 2 ودونه یې په اجباري توګه ترسره کیږي. د ریپورټ له مخې په آسیایي او د آرام سمندر حوزې په هیوادونو کې له هرو زرو کسانو څخه 3 د پاسه 6 تنه د عصري غلامۍ له رنځ څخه رنځېږي. هند، چین او پاکستان د هغو هیوادونو څخه ګڼل کیږي چې زیات شمیر وګړي یې د سیمې 80% کسان د عصري غلامۍ قربانیان. ملي دفاع وزارت په کندز کې ځایي خلکو ته د اوښتې مرګ ژوبلې په اړه باندې څېړنې پیل کړې دي. داسې ویل کیږي چې وړ مورځ د بهرنیو ځواکونو په هوایي عملیاتو کې د کندز په چاردرې ولسوالۍ کې د یو درې منزله تعمیر له منځه وړل شوی چې په پایله کې د ښځو او کوچنیانو په شمول 14 تنه پکښې وژل شوي دي. عین وخت کې د کندز سیمه ییز چارواکي وایي چې په چاردرې ولسوالۍ کې د طالبانو پر ضد عملیات له سیمه ییزې ادارې سره د همغږۍ پرته ترسره شوي دي. ملکي کسان هم دوی وایي چې پکښې وژل شوي دي.
چار دره کندوز کې د طالبانو یو وسلی مرکز بلل کیږي. د هیواد پوځیان د دغې ولسوالۍ په رباط سیمه کې د بهرنۍ ځواکونو له هوایي ملاتړ سره چاڼیز عملیات پیل کړي دي. ویل کیږي چې په دغو عملیاتو کې یو شمیر ملکي وګړو ته هم مرګ ژوبله اوښتې ده. د غوڅ ملاتړ ماموریت د ځواکونو یو بم پر یوه کور لګیدلی دی چې پایله کې څوارلس تنه وژل شوي او دوه نور ټپیان شوي دي. د قربانیانو خپلوان د پیښې د عاملینو د مجازات غوښتنه کوي. دا څه رقم کار ده؟ دا عملیاتونه که په دا رقمي چې ولس تباه کیږي، ولس بمبارد کوي، ولسوالو قومندان راغلی دی د دې لګېدلي او چاپه شوي تعمیرو سیل کوي. د چاردارۍ د پیښې د وژل شوو مړي تېره ورځ د کندوز په ښار کې خاورو ته وسپارل شول. د چاردارۍ ولسوال وایي د دغې ولسوالۍ ځواکونه د دغو عملیاتو له پیلېدو نه هیڅ معلومات نه درلودل. دا افغانستان خو آرامه نه پرېږدي، موږ هیڅ امریکا نه غواړو، نه غواړو د امریکا نه غواړو، اوس یې د موږ خپل منځ کې جوړېږو. د څه ګناه ده؟ پښې ته وګوره، پښې ته وګوره، ښه وګوره، د څه ګناه کړې وه؟ د ناټو ځواکونو یوه ویان هم منلي چې امریکایي چارواکو د عملیات د افغان ځواکونو په ملاتړ پر وسلوالو طالبانو کړي، خو د ملکي خلکو د مرګ جوبلې په اړه څه نه وایي. ملي دفاع وزارت هم د دې پیښې له امله خواشیني څرګندوي او وایي چې د دې پیښې د څېړلو لپاره یو پلاوی ټاکلی دی. به اثر انکشاف فعالیتها هموطنان ما 14 نفر شهید شدند و در حدود 2 نفر زخمی شدند که وزارت دفاع یقینا از این حادثه کاملا متاثر است و مقامات دولتی به خاطر تحقیقات بیشتر از این یک هیئت دولتی را تعیین کردند. د بهرنۍ ځواکونو د هوایي بریدونو له امله د ولسي وګړو مرګ ژوبله همیشه د افغان حکومت او خلکو لپاره سرخوږی جوړ کړی دی. تېره اونۍ د هیواد په سویل ختیځ کې هم د بهرنۍ ځواکونو په هوایي عملیاتو کې ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې وه. تېره شپه د غزنی ولایت په رشیدان ولسوالۍ باندې وسلوالو طالبانو برید کړی چې په پایله کې د دې ولسوالۍ سرپرست امنیه قمندان او درې پولیس وژل شوي، همدارنګه درې پولیس نور ټپیان شوي دي. عین وخت کې د غزنی په قرباغ ولسوالۍ کې دوه نور پولیس هم وژل شوي دي. بلخوا بیا د غزنی ښار په لومړۍ حوزې کې خاک غریبان سیمه ته څیرمه هم جګړه شوې ده او کومه مرګ ژوبله یې نه ده اړولې. له دې سره سره په تیرو 24 ساعتونو کې د غزنی په قرباغ، جاغوري، رشیدان، اندړ او جغتو ولسوالیو باندې بریدونه شوي او وروسته د امنیتي ځواکونو له لوري په شا باندې تنبول شوي دي. دې بریدونو کې هم څلور پولیس وژل شوي او شپږ تنه نور ټپیان شوي دي. د غزنی د امنیتي وضعیت په اړه باندې د غزنی د والي ویاند عارف نوري سره بحث لرو. نوري صاحب، هرکلی درته وایو. د غزنی د امنیتي وضعیت په اړه باندې وروستي معلومات کره سره شریکوي. متاسفانه چې وسلوالو مشکل لا هم دوام لري او د امنیتي ځواکونو او امنیتي ورنو له هڅو پرته بیا هم کسان نشته شته ولې انشاءالله چې د تشویش وړ نه دي. دا نوري صاحب اجازه راکړئ وبخښئ چې ستاسې جواب کته کومه. په 15 ولسوالیو باندې پرله پسې وسلوال طالبان بریدونه کوي، د ښار دروازو ته را رسېدلي، خاک غریبان سیمه باندې برید کړی، دا د تشویش وړ نه ده؟ غزنی کې د څو میاشتو راهیسې پرله پسې وسلوال طالبان همدا ډول ډله ییز بریدونه کوي. پر یوې ولسوالۍ نه، پر څلورو 15 ولسوالیو، حتی په هغه ولسوالیو باندې هم بریدونه کوي چې هغه له ډېره وخته څخه امن دي. دله دوی پرمختګ نه دی کړی. پرمختګ تاسې څه شته وایه؟ تاسې څومره پرمختګ کړی دی؟ څومره ولسوالۍ مو له وسلوالو طالبانو څخه پاکې کړي دي؟ پرمختګ نه دی کړی.
موږ ته وایي چې دې د تیرو کلمو په شان باندې موږ ته ویل چې ورسوالۍ باندې هم فشار راوړل چې دې دار شو چې هغه ورسوالۍ د اصلي مکر څخه بل منتخب انتقال کړو. دا څنګه کله څلور کلم نه کېږي چې په شپږ ورسوالۍ باندې انتقال شوی دی او د طیالو د ګیرو حملو او تعلیماتو د اصلو فشارونه ده. کله ولې د تیر کال راهیسې کسان چې د سوالو هر څومره کوشش کړی هر څومره د لوی بوجنه اکسپره کړي دي وروسته کور مې په نجلۍ چاته زموږ ژوند کې هم په خلاص سکوت کې یوم چې نورې صاحب اجازه راکړئ که وسلوال طالبان کتوانېدلې نه وي چې ولسوالۍ سکوت کړي دومره خو توانېدلې دي چې د ښار تر دروازو پورې راورسېږي. د عارف نوري اړیکه مو له لاسه ورکړله. خبرونو ته دوام ورکوو. جنرال دوستم به کابل ته راځي. د ښاغلي دوستم یو شمېر پلویان وایي د حکومت او دوستم ترمنځ خبرو کې پریکړه سوې ده چې دوستم به سبا د یک شنبې په ورځ باندې کابل ته راځي او د ولسمشر د لومړي مرسیال په توګه باندې به دنده ترسره کوي. د جنرال دوستم د پلویانو په وینا باندې دې خبرو کې د دوستم له راتګ سره سره نظام الدین قیصاري به هم ازادیږي خو په دې شرط باندې چې دی به په کابل کې پاتې کیږي. ارګ لا تر اوسه پورې په دې اړه باندې څه نه دي ویلي. ښکاري چې د جنرال دوستم ناروغي له دوو کلو وروسته او هممهاله د هیواد په شمال کې د اعتراضونو زیاتېدو سره روغه شوه. جنرال دوستم ته نږدې سرچینې وایي د حکومت او لومړي مرستیال ترمنځ خبرې اترې وروسته شوې او تر دوه ورځو راتلونکو به کابل ته راستون شي. بار آمدن جنرال صاحب دوستم معاون اول ریاست جمهوری نهایی شده انشاءالله روز یک شنبه به کشور برمیگرده. بعد از آمدنشان که ماکان در وظیفهشان برگشت میکنه، مسئله از اینکه در وظیفهشان نروه این مسئله مورد بحث صورت گرفتگی نیست و مورد قبول و مورد موافقت طرف موس اول ریاست جمهوری هم نیست. لومړي مرستیال ته نږدې سرچینې د هم وایي چې له جنرال دوستم سره د حکومت له لوري پلاوي د کار او ټولنیزو چارو وزیر فیض الله زکی او د ملي امنیت شورا سلاکار سید انور سادات وو. د دغه سرچینې په وینا هیواد ته د جنرال دوستم له ستنېدو سره به د هغه ځانګړی استازی نظام الدین قیصاري هم له بنده آزاد شي، خو شرط به یې دا وي چې په کابل کې به پاتې کیږي. ولسمشرۍ ماڼۍ نه غواړي چې په دې اړه خبرې وکړي، خو د هیواد په شمال کې اعتراضونه اوس هم دوام لري او اعتراض کوونکي ټینګار کوي تر هغه چې جنرال دوستم هیواد ته راستون نشي او نظام الدین قیصاري آزاد نشي نو دغه اعتراضونه به دوام لري. توقع مردم از طرفینی است که با در نظر داشته وضعیت بسیار حساس سیاسی، نظامی، اقتصادی و اجتماعی مصلحت های اولیای کشور مد نظر بگیرند و مشکل موجوده را پایان بدن. یوشمیر نور بیا په دې باور دی چې حکومت په شمال کې د کرکیچ هواری لپاره شین څراغ خودلی، خو پښتنه دا ده چې آیا د جنرال دوستم پر راتګ سره به په هیواد کې کرکیچ او له احمد احچی سره به د هغه قضیه حل شي او کنه؟ د ټاکنو خپلواک د شکایتونو کمیسیون وایي د هغو نمایندانو په اړه باندې شکایتونه ثبت شوي چې یا د وسلوالو ډلو سره اړیکه ولري او یا هم یې بشري حقونه نقض کړي وي او یا د نشه یي توکو کاروبار کې لاس درلودلی. د دې کمیسیون ویان وایي تر اوسه پورې 600 شکایتونه د نمایندانو په اړه باندې ثبت شوي دي. دا چې په دې اړه باندې د ټاکنو څارونکي نهادونه څه وایي هغه به په راپور کې وګورو. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون له څو ورځو راهیسې د ولسي جرګې د نمایندانو په تړاو د شکایتونو پر ثبتولو بوخت دی. دغه کمیسیون تر دې دمه له غزني پرته په ټول هیواد کې 600 شکایتونه ثبت کړي دي. ای شکایات به دو بخش تقسیم میشه. برخی از شکایات نسبت به افرادی است که در لیست موجود حضور دارند و علیه از اونا اعتراض و شکایت صورت گرفته، ولی یک بخش دیگه که بخش بیشتری را تشکیل میده اعتراضات و شکایت کسانی است که از لیست بازمانده و یا نسبت به مواردی که در لیست است و موضوعاتی که در لیست است اعتراض دارند. نږدې 200 شکایتونه په وسلوالو ډلو کې د نمایندانو د غړیتوب، د بشري حقونو نقضېدو، د ځمکې غصبېدو او نورو مواردو په تړاو ثبت شوي دي. دا شکایتونه د شکایتونو کمیسیون د یوه ځانګړي کمیسیون، امنیتي بنسټونو او نورو اړوندو ادارو لخوا څېړل کیږي. کمیسیون ویژه متشکل از چند نهاد دیگر است که در رأسش کمیسیون شکایات انتخاباتی است. اونا شکایات را مورد رسیدگی قرار میده یا موارد را مورد رسیدگی قرار میده که مربوط میشه به افرادی که عضویت یا رهبری گروه های مسلح غیر قانونی را داره و در جرایم ضد بشری و جرایم مواد مخدر و قاچاق و حیف و میل اموال عمومی و املاک عمومی و نظایر اینها دست داره.
د ټاکنو یو شمیر څارونکي بنسټونه د نوماندانو پر ضد د اعتراضونو او شکایتونو د جدي څېړنې غوښتنه کوي او د هغو نوماندانو د شتون په اړه خبرداری ورکوي چې غیر مسؤوله وسله وال لري او یا د بشري حقونو پر نقضولو تورن شوي دي. کسایی که در پارلمان میآیند نمایخانه ملت است و اونجا باید نمایندگی واقعی مردم داشته باشند، باید یک بررسی جدی داشته باشند تا افراد و اشخاصی که واقعا اتهامات بالای از او است که و همچنان ثابت است که اونا گروه های مسلح بسیار قوی دارند که و تا غاصبین زمین هستند، اونا را بیشتر کوشش کنند که در این پروسه جدی در مواردشان بررسی بکنند تا اینکه ما بتونیم یک پارلمان خوب داشته باشیم. د ټاکنو کمیسیون دریو نیوړاندې د ولسی جرګې د نوماندانو لومړنی لیست خپور کړ. د ولسی جرګې د نوماندانو وروستی لیست د لومړنی لیست په تړاو د شکایتونو له څېړنې وروسته اعلانېږي. د ولسی جرګې او ولسوالۍ شوراګانو ټاکنې د تلې د میاشتې په 28مه نېټه ترسره کیږي. وسلوال طالبانو د زابل روغتیایي مرکزونه د پولیو واکسین او د ولسی تړون پروګرام پروژې د خلکو پر مخ باندې تړلې دي. د دې ولایت ولایتي شورا او ځایي اوسېدونکي دې پیش اندېښمن کړي دي او له وسلوال مخالفینو څخه د دې مرکزونو د پرانیستلو غوښتنه کوي. د زابل سرپرست والی هم د روغتیایي مرکزونو تړل منلې دي. د همدې پیښې په اړه باندې غواړو چې د زابل سرپرست والی رحمت الله یارمل سره خبرې وکړو. والی صاحب، تاسو ته هرکلی وایو، ښه راغلاست. مهرباني وکړئ د دې روغتیایي مرکزونو د تړل کېدلو او د ولسي تړون د پروژو د بندېدلو په اړه باندې که معلومات راسره شریک کړئ. تر اوسه پورې لا بند دي. ډېره مننه شهدا صاحب، زه هم په والی صاحب په بخښنې سره چې ستاسو آواز موږ سم نه سو اورېدلی، راپور زو وروسته ستاسو سره اړیکه نیسو. قدرمنې لیدونکو، د زابل په اړه باندې راپور سره وګورئ. د زابل دولتي شورا مشر عطاجان حق بیان وایي وسلوالو طالبانو د تېرو څلور ورځو را په دې خوا د زابل د ټولو ولسوالیو روغتیایي مرکزونه، کلینیکونه او د ولسي تړون پروګرامونه ټولې پروژې د خلکو پر مخ تړلې او د خلکو پر وړاندې زیاتې ستونزې جوړې کړې دي. درو ورځو را په دې خوا د طالبانو لخوا څخه د زابل د واکسین پروګرام د ځینې ولسوالیو کې کلینیکونه او د ولسي تړون پروګرام هغه موسسات چې ولس ته خدمات وړاندې کوي د هغو کارونه یې په ټپه درولي دي. د زابل سرپرست والی هم مني چې وسلوال طالبان د دې ولایت په ولسوالیو کې روغتیایي مرکزونه تړلي، خو دوی او قومي مشرانو هڅې پیل کړي چې بیرته دا مرکزونه د خلکو په مخ پرانیزي. زابل ولایت کې د اختر د وربند را وروسته ولس د دولت طرف ته ډېر راغلي او ډېر نږدې شوی او دولت سره خپله مینه ښوولې او ټول افغانستان د دې شاهدي چې دغه حالت زموږ د ولس او زموږ د هیواد او هیوادوالو دښمنانو لیدلی نه سوای او زغملی نه سوای. په دې وروستیو کې د خپلو ځینو مزدورو او ځینو اجیرو طالبانو په توسط باندې زموږ د صحت کارمندانو ته زختارونه ورکړي او په ډېر ځای کې کوشش کړي چې ځینې کلینیکونه چې زموږ خوار او بیچاره او ځورېدلي ولس په همیشه ځینې استفاده کول هغه بد کړي دي. د زابل قومي مشران هم د اندېښنې په څرګندولو سره وایي چې د تېرو څو ورځو را په دې خوا د ټولو ولسوالیو روغتیایي مرکزونه طالبان په دې باندې غواړي چې دغه د دولت مرچ مرچکلان را آزاد کړي چې بازارو او پتراپو کې مرچکلان وګرځي او دولت یې د عملیاتونه بند کړي چې په ځینو ساحو باندې عملیات کېږي او ځینو ساحو باندې چاپې ول کېږي. د قومي مشران د افغان دولت او وسلوالو مخالفینو څخه د روغتیایي مرکزونه او د انکشافي پروژو د بیرته پرانیستلو غوښتنه کوي. نور ورسوالوی کوم زموږ د معلومات له مخې ټول ورسوالوی ته خبر ورکړی دی چې کلینیکونه باید بند شي، هلته فعالیت ودرېږي. نو مشران په خبرو سره اخته دي، ممکن
د بعض مشرانو سره په تماسو کې یو چې هغه د طالبانو سره په خبرو اخته دي. دولت وسلوال مخالفینو طالبانو د زابل په ټول ولسوالیو کې مکتبونه، کلینیکونه او د ملي پیوستون کم کارونه چې دي، امن مافیا کارونه چې دي، هغه ټول بند کړي دي او خلک په ډېرو مشکلاتو باندې اخته دي. طالبان د زابل په یو شمېر ولسوالیو کې پراخ نفوذ لري. ډېری ځلې د ولسوالیو مرکزونو او د دغه ولایت په لویو لارو کې ښکاره کیږي. د زابل سرپرست والی را سره په اړیکه کې دی. والی صاحب، مهرباني وکړئ د دغه روغتونونو په اړه یا د دغه روغتیایي مرکزونو په اړه باندې معلومات راسره شریکوئ چې اوس هم تړلي دي او که پرانیستل شوي دي. یو ځلې بیا تاسو زما سلامونه ومنئ. امید لرم چې دا ځل به مې غږ سم وي. او مهرباني ګران لیدونکي به مې غږ واورېدلی شي. لکه څنګه چې راپور کې هم تاسو د شهیدانو سره موږ یادونه وکړله چې د اوربند څخه راوروسته ولس د دولت طرف زیات مایل شوی دی، زیات راغلی دی او په هر پریکړه د دولت څخه خپل ملاتړ اعلان کړی دی چې دا غلط په واقعیت سره دښمن ته د خاورې او د زابل او زابلیانو دښمن ته د زغملو وړ نه و. ځینې کسانو په شاجي ولسوالۍ کې ځینې روغتیایي مرکزونه تړلي دي. زه دوه درې ورځې مخکې یو دوه ورځنی سفر مې درلود شاجي ولسوالۍ ته. د دې ولسوالۍ د علما کرامو، مخورو، قومي مشرانو، سپین ږیرو ځوانانو سره مې ولیدل. دا پریکړه ولس هم په سختو ټکو غندلې ده او په وړاندې درېدلې دي او زه امیدوار یم چې ډېر ژر به. والی صاحب، تاسو یادونه وکړله چې ځینې روغتیایي مرکزونه تړل شوي دي. عام اوسیدونکو په راپور کې ویل چې په ټول ولسوالیو کې تړل شوي دي. دا ټول ولسوالیو کې راکوزې ولسوالیو یوازې تر دا مهاله په شاجي ولسوالۍ کې زموږ روغتیایي مرکزونه تړل شوي دي. نورې ولسوالۍ کې خپل روغتیایي مرکزونه په فعالیت پیل کوي. زموږ صحي ټیم هلته شته، شنقي ولسوالۍ، ورغنداو، د چوپانو، ټولو کې. مخکې مو والي صاحب وبخښئ چې جواب مو کته کوم، مخکې مو یادونه وکړله چې تر اوربند وروسته د خلکو ملاتړ له حکومت سره زیات شوی دی، سره له دې چې خلک له حکومت سره ملاتړ شوي دي، خو بیا هم وسلوال دومره توانېدلی دي چې ان ټول ولسوالیو کې د خلکو په وینا باندې روغتیایي مرکزونه وتړي او د پولیو واکسین وتړي او د دې سره سره د ولسي تړون پروژې پلې نه کړی شي. یو شی چې وضاحت ورکول شي چې یوازې په شاجي ولسوالۍ کې زموږ روغتیایي کلینیکونه والی صاحب ژغ مې اوري په نور ټولو زموږ ژغ اوري. او مهرباني والی صاحب، مهرباني مخکې په راپور کې هم خلکو یادونه وکړه چې نور ولسوالۍ ته هم خبر ورکول شوی دي. خبر ورکول په دې نه معنی چې هلته کلینیکونه تړل شوي دي. یوازې په شاجي ولسوالۍ کې زموږ روغتیایي مرکزونه تړل شوي دي او په نورو ولسوالۍ کې د پخوا په څېر خپل فعالیتونه کوي او یوازې د کلینیکو په بخش کې. او بل د ولسي تړون پروژه موږ تر دا مهاله پورې په مرکز کلات او په شرصفا ولسوالۍ کې لرو. په شاجي ولسوالۍ کې موږ دا پروژه تر اوسه پورې شروع شوې نه ده او په دې کال په جریان کې موږ په دې ولسوالۍ کې دا پروژه لرو نه. په دې خاطر هلته دا پروژه شته هم نه او په دې خاطر تړل شوې هم نه ده. یوازې په شرصفا او په مرکز کلات کې شتون لري او هلته پروژې کارونه د پخوا په څېر شروع دي. یوازې روغتیایي مراکز او هغه هم په شاجي ولسوالۍ. دغه روغتیایي مرکزونه به څومره وخت کې بیرته پرانیستل شي؟ ما ویلي چې زما د ورځني سفر په جریان کې زه شاجي ولسوالۍ ته تللی وم. هلته د ولسوالو یا د مخالفینو یا د دښمن دغه تصمیم یا دغه پریکړه د ولسونو د سخت مخالفت سره مخ شوې ده. علما کرام، قومي مخور، ځوانان ټول په مخالفت کې راپاڅېدلي دي او ماته اطمینان ولسونو راکړی دي چې موږ به په خپل حق چې دغه کلینیکونه د ولس لپاره وه، د خپل حق د غوښتلو لپاره به د دوی په وړاندې درېږو او دا به وسوال مخالفین ته په ډېره ګرانه تمامېږي چې زموږ د حق ډېره زیاته مننه کوو ښاغلی والی صاحب چې موږ ته مو وخت راکوي. کور مو ودان. قدرمنو لیدونکو، نور خبرونه هم لرو خو تر یوې لنډې دمې وروسته. بیا هم هر کله د ټاکنو د شکایتونو کمیسیون وایي د هغو نماندانو په اړه باندې شکایتونه ثبت شوي چې یا د وسلوالو ډلو غړیتوب لري، یا یې بشري حقونه نه وي مراد کړي، او یا هم د مځکو په غصب کې لاس ولري. د دې کمیسیون ویان وایي تر اوسه پورې 600 شکایتونه ثبت شوي چې د هغو له جملې څخه اکثره د بشري حقونو نه مراد کوونکي د وسلوالو ډلو د غوړو او د مځکو د غاصبینو په اړه باندې دي. د همدې موضوع په تړاو باندې را سره د فیفا ونسټ غړی نیم اصغری را سره د اصغری سپ تاسو ته هرکلی وایو. شر اغلاس، لکه څنګه چې د ټاکنو د شکایتونو کمیسیون ویلی دی چې موږ د نمایندانو په اړه باندې شکایتونه ثبت کړي دي، ستاسو په باور باندې دا به د هغه کسانو په اړه باندې رښتینې چې دوی رښتیا هم د وسلوالو ډلو غړیتوب ولري، یا یې بشري حقونه نه وي مراد کړي، او یا هم د مځکو غاصبین؟
بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما و بیننده تلویزیون شما. البته در حدود بیشتر از 600 شکایت و اعتراضی که به کمیسیون ثبت شده واضح است که تعداد زیاد ازی در رابطه با کسایی است که غاصب این زمین، قاچاق برای مواد مخدر و همچنان وابسته به گروه های مسلح غیر مسئول هستند. خب این افراد در گذشته ها وجود داشته، فعلا هم وجود، البته اعتراضات است، اعتراضات است علیه تعداد از کاندیدا که اونا گروه های مسلح داره. البته کمیسیون شکایت انتخاباتی کمیته ویژه یا خاص را که بررسی اسناد میکنه که در روی کمیسیون، البته در رأس کمیسیون رئیس کمیسیون شکایت انتخاباتی است و معینان وزارت داخله، وزارت دفاع و همچنان معاون وزارت ریاست امنیت ملی و همچنان ریاست ارگانهای محلی نمایندهش وجود دارد که این بررسی ها البته به شکل علنی نیست، تمام اسناد که اعتراض کننده دارند و بررسی میشه. البته چون معینهای موضوعات مربوط به نیروهای مسلح واضح است که یا ریاست امنیت ملی از او آگاه است یا وزارت داخله و یا وزارت دفاع که نماینده شما است و همچنان اسناد وجود دارد. البته در رابطه با کسایی که اعتراض و شکایت است فرصت ها داده شده کمیسیون شکایت انتخاباتی که اونا اگر دفاعیه داشته باشند که اونا وابسته نیستند به گروپ ها و یا ای که در غصب زمین و یا چون در قاچاق مواد مخدر دست ندارند، اونا اسناد خود ارائه بکنند و در نتیجه از او اسنادشون بررسی بشه. مخکې مو یادونه وکړله چې په تیرو کې داسې نمایندان وو چې هغه به یا د وسلو والو ډلو سره به اړیکې درلودلې، یا به د ځمکو غصبینو، یا به قاچاقبرو، داسې شتون درلود. دا په وکیلانو کې دغه اوسني وکیلانو کې دي او که په پخوانیو نمایندانو کې وه؟ البته وکیلای فعلی وجود داشت، البته در نامزدهای قبلی بود که یک تعدادش بررسی شد، اما متاسفانه در گذشته هم قسم بررسی ها طور صورت میگیره که اسناد ها وجود می داشته از طرف وزارت داخله، وزارت دفاع و ریاست امنیت. اصل پوښتنه دغه ده چې په اوسنی پارلمان کې چکم وکیلان دي په دغو کې داسې کسان شته؟ البته د این رابطه افراد حتما در او وقت در گذشته بوده، اما کمیسیون شکایت انتخاباتی بررسی هایی که انجام داده ای که چی گونه بوده بررسی هایی از او افراد برای الزمه شدن، به او خاطر به حیث نامزد در انتخابات اشتراک کردن و در پارلمان حضور داشت پیدا کردن. حال فعلا هم این موارد وجود داره و بیشتر کسایی هستند که اعضای فعلی پارلمان هستند، قسمی که مجلسی که با رئیس کمیسیون شکایت انتخاباتی ما داشتیم، اونا گفتند که افراد وجود داره، اسناد و شواهد جدی در رابطه به این موضوع وجود داره که توسط کمیسیون خاص بررسی میشه. البته وقتی که نتیجه از این کمیسیون اعلان شد به کسایی که متهم هستند، باز میشه که اونا دفاعی خود یا اعتراضای خود داشته باشند که بعد از اون خود کمیسیون شکایت انتخاباتی میتونن که شکایت هایشان علیه تصمیم کمیسیون خاص اتخاذ بکنن. چه فکر کوی دغه کسانو په اړه باندې شواهد مشتون لري او شکایتونه هم په اړه باندې سوي دي او دوی واقعا هم د وسلوالو ډلو غړي یا قاچاقبر یا د مځکه خاصبینې، دغه به د دې لیست خوي سرسي؟ خب این بر میگرده به اخلاص و صداقت سکتورهای امنیتی، وزارت داخله، وزارت ریاست امنیت ملی و همچنان وزارت دفاع ملی. دوی به صداقت و اخلاص پوری خواهر لری ساس باور چی شده؟ خب باور ما است که در گذشته هم متاسفانه بعضی افراد بودند که با وجود که اسناد و شواهد وجود داشته، اما سکتورهای امنیتی در رابطه به صحت بودن او اسناد و شواهد، یعنی ارقام افراد، یعنی اسناد ارائه کردن که اونا وابسته به این گروپ ها نیستند، که واضح است که در این دفعه هم امکانات از این وجود داره که چون کسایی که در قاچاق مواد مخدر، غصب زمین و همچنان در رابطه به گروپ های مسلح غیر مسئول دارند، واضح است که ارتباطات قوی با مقامات می داشته باشند و مخصوصا با سکتورهای امنیتی دارند ارتباطات خود، که در گذشته ها هم بوده که از قسمی که گفتم اسناد و شواهد ارائه کردند، که امیدوار هستیم این مرتبه وزارت داخله، ریاست امنیت ملی و وزارت دفاع ملی با در داشت از اینکه کسایی که بایس نامزد در انتخابات ولسی جرگه است، اونا نماینده ملت هستند و اونا در خانه ملت میرند، واقعا باید کسایی باشند که واقعا نمایندگی دقیق و درست از مردم افغانستان بکنند و کسایی نباشند که نه تنهایی که نمایندگی از مردم بکنند، بلکه
که یک مشکل فرارای مردم هم شوند که ما و شما در گذشته ها دیدیم که تعداد از وکلای محترم حتی در شهر شهرها در گشت و گذارها حتی باعث هزی شدند که بعضی ترافیک ها و بعضی مقامات مختلف مورد ضرب و شتم قرار بگیره و با استفاده از زور و قدرت خود با داشتن نیروهای مسلح که داشتن بتانه نظم آمر مختل بسازه به جای ایزی که به نمایندگی مردم کار کنه. ده تاکنو ده شکایتونو که میسون پره بانی ویلکیجی چه ده کم نماندانو پره بانی شکایتونو سبسیوی دی ده چرنه یوازی ده تاکنو شکایتونو که میسون پیل کرده نور امنیتی و ارگانونو تا اجازه ندور کول سوی چه اغم چرنه پیل که تا چیم پا هم دیه باورید هم دست سوی دی؟ نه من فکر میکنم که اول بررسی ها را خوازه است که چون صلاحیت کمیسیون شکایت انتخاباتی است کمیسیون شکایت انتخاباتی سیستم کارش قسمی است که یک بخش است که اوجا معلومات ها را میگیرن اعتراضات و شکایت را دریافت میکنن بعد از او ای دقیق میشه اسنادش دیده میشه شعبه دیگه است که بعد از اون اسناد دقیق شد که مکمل است بعد از او شعبه بررسی است و شعبه تحلیل و بالاخره شعبه تحلیل که تجزیه کرد که اسناد درست است میشه که به دست بین بره بازی رو به کمیته بررسی خاص میره که او کمیته بررسی خاص در او در رأسش تن رئیس کمیسیون شکایت انتخاباتی است و گفتم پیشتر معین مسلکی وزارت داخله وزارت دفاع و ریاست امنیت ملی است و همچنین ارگانهای مالی که این کمیسیون تصمیم خود میگیره این سیستم کارش همینطور است ما هم مجلس خود داشتیم و هم تا دیدن کردیم از روند کاری از یا دیروز روز پنجشنبه که قرار است امروز اونا کار خود عملا آغاز بکنن امروز هم کارهای مقدماتیش و بالاخره کارهای اصلی خود سبا شروع بکنن البته او کمیته وقتی تصمیم میگیره او کمیته قابل نظارت نیست چون موضوعات استخباراتی و مشکلات چی است برای ناظرین و رسانه امکان از این است که نظارت کنه اما کمیسیونی که بعد از اینکه اگر فیصله گیره او کمیته میکنه و افراد متهم میشن که یا نظر به دلایل دست داشتن به قاچاق مواد مخدر غصب زمین و یا همچنان نیروهای مسلح غیر مسئول هستند اونا باز اگر خودشان اعتراض می داشته باشند که اصلی گپی اعتراضات یا شکایات درست نیست باز اسناد ارائه می کنند در اون صورت باز کمیسیون شکایت انتخاباتی باز خودش همون کمیشنر را بررسی می کنند ستاسی در معلومات لمخی څومره کسان د مزګ په غاسبین او څومره کسان د وسلواله ډول سره د اړیکو لور لو څومره کسان د کاچاک په تور باندې شکایتونه ورته سوید کوم شمیر ډیر زیات ما فکر خوب توفیلن دو ارقام دقیقش خو شریک ساخته نشته توسط کمیسیون شکایت انتخابی طوری که کمیسیون شکایت ارائه کردن که از جمله 600 200 نفر مربوط به می موارد کیسا است که یک چی تعدادش نیروهای مسلح داره و چی تعدادش به قاچاق مواد مخدر است و غصب زمین است و همچنان قاچاق معدن کشور است تعداد زیاد موارد مختلف است که اینا کلش بررسی میشه و واضح است که هر کدام که در کدام کاتگوری ها که اونا یعنی متهم باشن واضح است که نیروهای مسلح دارن چرا قاچاق مواد مخدر هم نیروهای مسلح میتونه داشته باشه غاصب زمین هم میتونه چون به زور زمین هم میگیرن و همچنان کسایی که معدن بیرون میکشن اونا هم حتما مسلح دارن که بررسی هاشون انجام میشه و البته بررسی اول چون علنی نیست امیدوار هستیم که سکتورهای مذکور امو مربوطه کار خود صادقانه هم انجام بدن و مرحله دومش که کمیسیون شکایت انتخاباتی است او مرحله قابلا علنی است قسمی که رئیس کمیسیون انتخاب شکایت گفت که میتونن هم رسانه ها هم ناظرین و هم نمایندای احزاب سیاسی میتونن از اون نظارت بکنن او ډیر عزت مننه کو شغل از غری سب چی په باس کوم برخه سره وخصله کور مو ده قدر من لیدونکو خبرون ته دوام ورکو د اکینی او حیرتان بندر د بندیدل لامل هر ورځ په ملیونونو ډالر سوداګرو ته زیان رسیږي بلکې د سوداګرۍ خونی مسلین وای د بندرونو د بندیدلو له امله د تیلو او ګازو په بیو کې هم لوړوالی راغلی دی په شمال کې د جنرال دوستم پلویانو دغه بندرونه تړلي وایي تر څو چې غوښتنو ته مثبت جواب نه وي ویل سوی تر هغو پورې به دا بندرونه همداسې تړلي پاتې وي دا په فاریاب کې د قینی بندر تجارتي لاره ده کومه چې ولس ورځې وړاندې د جنرال دوستم د پلویانو له لورې د نظام الدین قیصاري د نیول کېدو په غبرګون تړل شوې ده هغه سوداګر چې دلته له خپلو سوداګریزو توکو سره پاتې شوي وایي زیات مالي زیانونه ورته اوښتي تر دې چې د زیاتې ګرمۍ له امله د نفتي توکو د اور اخیستنې احتمال هم شته حکومت هم نقصان ضررش از روزمره 15 میلیون عواید
بندر آقینه در خزانه دولت جمع می شده، تنش ها را دولت حل نکرده، تا بالی تاجرم روزمره چقدر ضرر می بینه. بند بودن را تمام برای دریوران نقص از روز 200 کیلو 300 کیلو تیلز یا کمش پترول است، اگر یک موتر در بگیره خدای نکرده کل از این موتر را در می گیره، عوام بسیار گرم است. 15 روز است که ما می جای خواستیم زیر موتر اتاق داریم، نی دیگه داریم، ما به خوردن نیست دیگه نیست شد. بلخ کې د ایرتان او سوداګریز بندر هم له تیرو څلورو ورځو راهیسې د باروړونکو موټرو پر وړاندې تړل شوې ده، تر دې چې ویل کېږي اعتراض کوونکي د ایرتان بندر دولتي کارکوونکو ته هم له دې لارې د کار اخیستنې اجازه نه ورکوي. هر روز 10,000-20,000 روپۍ تاوان یې ماسته، کیش سره ما میایې، پیسې سره ما میایې، تاوان سره ما میشه، دیګ او سره پیسې میخریم، نان میخریم، یې چی پیدا می، چیزم پیدا نه میشه. د بلخ د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي د دې بندرونو په تړل کېدو سره د دې ترڅنګ چې د نفتي موادو قیمت لس سلنه پورته شوی، سوداګر هم هر ورځ د $1,000,000 په کچه زیان کوي. هم تاجر متضرر میشه که روزانه بیشتر از $1,000,000 شاید متضرر شوه، و هم اینجا مردم غریب و بیچاره که مصرف کننده است از این متضرر میشه. بازم خواهش ما از دولتی است که هر چه عاجل اقدام کنند، در غیر از اون ما شما واقعا در یک بحران اقتصادی در افغانستان و خصوصا در شمال مواجه میشیم. خو پوښتنه دا ده چې دا بندرونه به تر کله تړلې وي؟ اگر رهبر ما دی وطن نبه، سرک ها محسود است، هیچ کس اجازه نمیتیم. ام صبح که مامورینی که اینجا در گمرکات کار میکرد کل شما دوباره رخصت کردیم، دیگه ما حتم تا که گفت ما معلوم نشه شما حق ندارین در ادارات دولتی بیاین. خواست ما برگشت ماهان سای بوال است و خواست ما رهایی نظام الدین خان قیصری است. اگر به خواست های ما حکومت مرکزی و جامعه جهانی گوش فرا ندهد، این رای بندر حیرتان بسته می باشد. د قینی او حیرتان بندرونو د تړل کېدو ترڅنګ په ځینو ولایتونو کې د ټاکنو د کمیسیون سیمه ییز دفترونه هم د اعتراض کوونکو له لوري تړل شوي دي. بیا هم هرکلی د امریکا د پوځ د مرکزي قمندانۍ مشر د افغانستان او جنوبي اسیا لپاره د امریکا د نوې ستراتیژۍ پر اغېزمنتوب باندې ټینګار کوي او وایي چې تر اوسه پورې د دې ستراتیژۍ کې د بدلون اوستلو پریکړه نه ده سوې. د امریکا دغه لوړ پوړي چارواکي له پاکستان څخه هم غوښتنه کړې چې د کاني شبکې په شمول باندې د ټولو ترهګرو پر ضد باندې عملي ګامونه پورته کړي. عین وخت کې جنرال جوزف ووټل د طالبانو سره د امریکا مخامخ خبرې کول رد کړي دي او ویلي دي چې له طالبانو سره به د افغان حکومت په مشرۍ خبرې ترسره کېږي او امریکا به یوازې او یوازې د څارونکي رول لوبوي. نور حال یې په راپور کې وګورو. This briefing should last. The امریکا مرکزی پوز قماندانای قماندان وای امریکا هوډ لري چې له طالبانو سره خبرې وکړي. جوزف ووټل چې د ویډیو کانفرنس لاره د امریکا په دفاع وزارت کې له خبريالانو سره خبرې کولې، وای امریکا د افغان دولت په مشرۍ له طالبانو سره د خبرو کولو ملاتړ کوي. We are a supporting element to that overall. د خبرو اترو بهیر به د افغانانو په مشرۍ وي. خودغه بهیر سره به امریکا ملاتړ وي او د بهرنیو چارو وزارت له لوري به څارنه کیږي. د امریکا متحده ایالاتو د خبرو لپاره د زمینی برابرولو ونډه لري او د سیمې او اسلامي هیوادونو په کچه د یوې اجماع رامنځته کولو لپاره هڅې کوي، لکه څنګه چې په وروستیو ورځو کې سعودي عربستان په دې برخه کې هڅې کړي. موږ له ټولو دغه فرصتونو چې په افغانستان کې د سولې او ټیکال عمل شي د افغانانو په مشرۍ ملاتړ کوو. د امریکا دغه لوړ پوړي چارواکي همدارنګ د سویلي اسیا او افغانستان لپاره د امریکا نوې تګلارې ته اشاره کوي او وایي چې دغه تګلارې د بدلون او بیاکتن لپاره هیڅ پریکړه شتون نه لري، ځکه دغه تګلاره په سمه لار روانه ده. جوزف ووټل همدارنګ وایي د اسلام آباد له لوري مثبتې نښې لیدل شوي، خو هغه دا هم غواړي چې پاکستان دې په ترهګرو ډلو لا ډېر فشارونه راوړي، په ځانګړې توګه افغانستان کې په حقني شبکې. پاکستان موږ له پاکستان سره له نږدې کار کوو، څو دغه هیواد په افغانستان کې د سولې او ټیکار واسطو او د خبرو مې سره طالبانو حاضرولو کې خپله ونډه ترسره کړي. اوس هغه وخت رارسېدلی چې پاکستان باید داسې ګامونه پورته کړي. تر اوسه د دښمنانو هغه ځالې، هغه شوراګانې چې په پاکستان کې فعال وو، اوس هم فعال دي. اوس هم د پاکستان له لیارې نه په افغانستان په داخلي چارو کې ځینې تهدیدات رامنځته کیږي. په دې اساس باندې ځینې پیشرفتونه او ځینې نور پاتې شوې اړخونه تر اوسه په افغانستان او په منطقه کې تر سیرنې لاندې دي.
د امریکا د مرکزی قومندانۍ قومندان وای امریکا او متحدین به هڅه کوي چې د افغانستان امنیتی او دفاعي ځواکونه پیوړی کړي څو د جګړې په ډګرونو کې پر طالبانو او نورو ترهګرو ډلو فشارونه زیات کړي او په جګړه کې د طالبانو له پرمختګه مخنیوی وکړي. کابل کې برېښنا د تیر کال تر ژمي زیاته اوس مهال پرې کیږي. د برېښنا شرکت رئیس وایي د ګرمۍ د زیاتوالي او د وارداتي برېښنا مصرف زیات کړی دی. دا په داسې حال کې دی چې سږ کال 500 نور ولایتونو ته هم برېښنا ورکول شوی ده. د کابل اوسیدونکي د برېښنا د نشتوالي له امله پر برېښنا شرکت باندې نیوکې وي او وایي چې ګرمۍ یې ژوند سخت کړی دی. د کابل برېښنا چې په دې ورځو کې د اوږدو ساعتونو لپاره پرې کیږي، هغه څه چې د کابل اوسیدونکو له دې وړاندې داسې وضعیت نه و تجربه کړی. په کابل کې د اوړي په تودوخې کې د برېښنا زیاتوالي غوښتنه د دغه پرچوی یو اصلي لامل یادیږي. د برېښنا شرکت د کابل د برېښنا پرچوی کچه 15% یادوي او وایي له دې امله د حرارتي برېښنا څخه ګټه نه پورته کیږي چې د تدارکاتو ملي ادارې د تیلو پیسې نه دي تایید کړي. امسال تا 25% از پرچوی د تابستان فعلا که ما شما ګپ میزنیم یعنی ما سال در حدود 25% کابل پرچوی داریم. اونون 25% تقسیمات کردیم که در کدام عرصه در کدام جای باشیم. دلیلی که پارسال از 10-15% زیادتش پرچوی، ما شبکات در حدود 5 ولایت جدید به شبکه ملی وصل شده است، مگر منبع اونون منبع سابقه بوده و از او خاطر اینا را اگه ما وصل نمی کردیم مطابق قرار پلان باید تا آخری مثال باید لاین دوم باید بیایه وصل شوه. د حرارت درجه لوړوالی لامل د برېښنا ضایعاتو کچه 3% ته لوړه شوې او بل لوري ته د کابل برېښنا غزنی، لوګر، پکتیا، وردګ او کاپیسا ته لیږدول کیږي. د کابل اوسیدونکي د برېښنا په شرکت نیوکه کوي او وایي دوی د برېښنا پرچوي په داسې حال کې تجربه کوي چې د تودوخې کچه ورځ تر بلې لوړیږي. برق پنج دقیقه پس میره دو ساعت، سه ساعت پس برق میره. بل میره 5000، 6000، 10000. مشکل برق بسیار زیاد است دیگر، گاهی میره گاهی میره دیگر. در این گرمی باید از برق باشد. برق وجود نداره، یک روز است، 5 روز دیگر برق نیست. اگر برق نباشه این ملت چه بکنه؟ په هرات ولایت کې هم له 80 تر 90% له ایرانه وارداتي برېښنا کمه شوې او د دغه ولایت اوسیدونکي د پرچوی دوام تر 80% یادوي. افغانستان اوس مهال 300 میګاواټه برېښنا له ترکمنستان او تاجکستان څخه واردوي او 100 میګاواټه نور برېښنا بیا د خپلو کورنیو سرچینو څخه لاسته راوړي. په داسې حال کې چې ویل کیږي د کابل ښار یوازې 600 میګاواټه برېښنا ته اړتیا لري. د ننګرهار سوداګر وایي د ګمرکي تعرفو په برخه کې ننډولي په دې ولایت کې د پاکستان سره سوداګري کمه کړې ده. د سوداګرۍ خونې مشر په یو خبري ناسته کې ویلي چې هیواد یې د نورو بندرونو له لارې په وارداتي توکو محصول کم کړی، خو په دې ولایت کې څو چنده زیاتوالي له ستونزو سره مخ کړی دی. د تورخم له لارې هیواد ته په وارداتي توکو ګمرکي تعرفې سوداګر هغه څه یادوي چې دلته یې د پخوا په پرتله سوداګرۍ کمه کړې ده. د سوداګرۍ خونې مسؤولین د یوې خبري ناستې پر مهال وویل تیر کې د تورخم له لارې هره ورځ نږدې 1000 لارۍ راتلې، خو اوس یې شمېر 130 لاریو تراکز شوی دی. دغه موټر راځي د خوست د ګردیز لارې نه، همدغه لمبر موټر ده، همدغه وزن ده، په هغه لارې چې په 30000 روپۍ محصولېږي، دلته چې راځي زما په ننګرهار په تجاران باندې 1000 روپۍ محصولېږي، نو دوی به څنګه رقابت وکړي؟ نو دولت زموږ الحمدلله یو دولت ده، یو اسلامي ممالک ده، نو زموږ دغه د چارواکو نه خواست دی، خصوصا د افغانستان د مرکزی ادارې نه زموږ دا خواست دی که ډیټابیز نه لري، سیستم نه لري، خپل سیستم دې جوړ کړي. ولایتي شورا هم د ګمرکي تعرفو په برخه کې ناانډولۍ د اندېښنې وړ بولي او غوښتنه یې دا ده چې په ټول هیواد کې د یو ډول د محصول اخیستنه ترسره شي. یوازې په ننګرهار ولایت کې د تجارانو شکایت دا دی چې موږ باندې ګمرکي تعرفې اضافه کړي دي، د دې موږ توان نه لرو، امکان لري چې دغه لاره د سکوت سره مخامخ شي. زمونږ غوښتنه دا ده چې د مرکزی حکومت نه لکه څنګه چې نور بندرونو دپاره ګمرکي تعرفې برابر شوي دي، همداسې ننګرهار دپاره همداسې تعرفې برابر کړي تر څو سوداګرو ته اسانتیاوې برابر شي. هڅه مو وکړه په دې تړاو د ننګرهار د ګمرک محصلینو نظر هم ولرو. د پرلپسې اړیکو سره سره څو خبرو ته حاضر نه شول، خو د والي ویان وایي ګمرکي مسایلو کې تر پخوا ښه والی راغلی.
او زیاتوي چې د لایحې مطابق محصول اخیستل کیږي. خوشبختانه په وروستیو کې د ګمرک رهبرۍ کې چې کوم تحولات راغلي دي، او د دوی یوازنی هدف هم د فساد له منځه وړل او شفافیت رامنځته کول دي. هیڅکله دوی د قانون څخه لوړه ټیکس یا نور هغه قانوني مراحل چې دا هیچا نه زیات نه شي اخیستلی، ولې قانون په ټول یو ډول پلی کیږي. سوداګرۍ خونه وایي تیر کې ستونزې مسؤلینو سره شریکې کړي، خو رسیدګي ورته نه ده شوې. او وروستی خبر هم دا، یو سړی چې په ایران کې زیږیدلی د جرمني په شمال کې په یو بس کې په چړې باندې لس کسان ټپیان کړي دي. محلي څارنوال وایي دی وروسته د نورو مسافرو له خوا له پښو واچول سو او بیا پولیسو ونیوه. جرمني چارواکو پرون وویل چې د شمالي ښار لوبیک په یو محلي بس کې د دې حملې د انګیزې په اړه باندې معلومات نشته. چارواکو په لومړیو کې د 14 کسانو د ټپي کېدلو خبره کړې وه، خو وروسته یې دغه شمیر لس کسه یاد کړ. ویل سوي چې په دې ټپیانو کې د 3 کسانو وضعیت نازک دی. د لوبیک ښار د څارنوالۍ دفتر یوې ویاندې وویل چې دغه 14 کلن مشکوک کس په ایران کې زیږیدلی، خو له اوږدې مودې راهیسې یې په دې ښار کې ژوند کوه او د جرمني تابعیت یې اخیستی و. نننۍ خبري ټولګه مو همدومره وله. ملتیا مننه کوم. تر بیا، ښې چاري.